پلاس کې چې ملګرو آینه را سره وه د خلکو خو به خامخا کینه را سره وه پلاس کې چې ملګرو آینه را سره وه د خلکو خو به خامخا کینه را سره وه په خپله ښکلی نه وم خو د ډېرو ښکلو خوښ وم افسر جانه په خپله ښکلی نه وم خو د ډېرو ښکلو خوښ وم هو دا و چې د مینې اجازه را سره وه مننه په خپله ښکلی نه وم خو د ډېرو ښکلو خوښ وم هو دا و چې د مینې اجازه را سره وه او شاکر صاحب یا بنګ او یا لونګ او یا د چا د سترګو یاد خو یا بنګ او یا لونګ او یا د چا د سترګو یاد خو په څه نه څه صورت کې به نشه را سره وه مننه او څو شعرونه چې دا لا چاوي چې مزیدی په دې ښار کې څومره ډېرې اندېښنې دي په دې ښار کې سړکونه یې پاخه لارې یې لنډې نیازک صاحب سړکونه یې پاخه لارې یې لنډې خو تر زړونو فاصلې دي په دې ښار کې سړکونه یې پاخه لارې یې لنډې خو تر زړونو فاصلې دي په دې ښار کې او څومره ډېرو جوماتونه په دې ښار کې څومره ډیرو جماعتونه په دې ښار کې څومره ډېرې هدیرې دي په دې ښار کې مننه څومره ډیرو جماعتونه په دې ښار کې څومره ډېرې هدیرې دي په دې ښار کې سالک صاحب اخیری شعر چې د چا دوه سترګې ډیوې په شپه حاوي دي د چا دوه سترګې ډیوې په شپه حاوي دي رڼاګانې ګنې مړې دي په دې ښار کې ډېره مننه یم اخته د زړه او ذهن په جنجال لالیا یم اخته د زړه او ذهن په جنجال لالیا د سود او زیان د مسلو نه یم فی الحال لالیا او زه به تر کومې د بوتانو عبادت کومه زه به تر کومې د بوتانو عبادت کومه زه به تر څو جارو کومه د رمسال لالیا د غم خبر را لکه چرته د هغې نه راتلې د غم خبر را لکه چرته د هغې نه راتلې دا غړغړې د وینو نن به مې تر خولې نه راتلې د غم خبر را لکه چرته د هغې نه راتلې دا غړغړې د وینو نن به مې تر خولې نه راتلې کچرې تا راته د سترګو خمار وې بخلې کچرې تا راته د سترګو خمار وې بخلې ما ته تر اوسه ضرورت به د نشې نه راتلې او شکر دی خدایا چې په هر نعمت دې زه پوره کړم شکر دی خدایا چې په هر نعمت دې زه پوره کړم که تاشي جیب وې نو یاران به راپسې نه راتلې مننه یو څو شعرونه نور دي چې کوي دې اول نه مګر که وشي انتخاب افسر افغان صاحب کوي دې اول نه مګر که وشي انتخاب سړی دې باید وکړي د یو ښه شي انتخاب کوي دې اول نه مګر که وشي انتخاب سړی دې باید وکړي د یو ښه شي انتخاب چې سترګې او که خال او که ول زلفې کړم یادې چې سترګې او که خال او که ول زلفې کړم یادې حیران یم چې اوس وکړم د څه شي انتخاب یو څو شعرونه نور دي چې ستم وکړي بیا په چل په هنر خاندي ستم وکړي بیا په چل په هنر خاندي په دې چل را پسې هغه اکثر خاندي بې وسي د مینانو نور سوي د شپې وجاړي او بیا د سحر خاندي مننه بې وسي د مینانو نور سوي د شپې وجاړي او بیا د سحر خاندي ما جنون د مینې رو ډوبوي او راته ناسته پاس په سر د کمر خاندي اوس هغه نبیل افغان په داسې حال دی یو اختر خاندي اشنا بل اختر خاندي ډېر زیات